د اوږده ځنډ وروسته په کندهار ښار کې یو ځل بیا مرکزی جهادي مدرسه فعال شوله. مرکزی جهادي مدرسه د تیر اسلامي امارت په نظام کې بنسټ ایښودل شوی و چې بیا د امریکایي اشغال پر مهال یې دروازه وتړل شوه. دغه مدرسه به د سلګونو زده کړیالانو د تدریس ظرفیت ولري. د کندهار ولایت مرکزی جهادي مدرسه د 20 کلن ځنډ وروسته یو ځل بیا د دیني زده کړو لپاره د زده کړیالانو پر مخ پرانستل شوله. د همدې مدرسې د مسؤلینو په وینا تر دې مهاله د زر کسانو څخه تر 200 کسانو پورې نوملیکنه کړې چې اوس هم زیات محصلین د شمولیت غوښتنه کوي. د کندهار مرکزی جهادي مدرسه کې به د رابعې درجې څخه نیولې تر لوی دورې پورې دیني زده کړې په وړیا ډول کیږي. یا د مدرسه د وړیا زده کړو تر څنګ د مسافرو محصلینو لپاره وړیا لیلیا، منظم برق، د اوبو منظم سیستم، درې وخت د خوراک لپاره نظامات او نور سهولتونه لري. د کندهار تعلیم تربیه ریاست رئیس مولوی فخرالدین نقشبندي ملي تلویزیون ته وویل اوس اړتیا نشته چې محصلین لیرې ځایونو او هیوادونو کې زده کړې وکړي. د دوی لپاره دلته پوره سهولتونه موجود دي. د ټولو طالبانو طالب علمانو څخه مو دغه درخواست دی، چونکه په اسلام کې سرحد نه وي، که هر څوک وسی چې طالب العلم وي، دا غوسه مو دا درخواست دی، بیا خصوصا د افغانستان د طالبانو څخه چې په هر ولایت کې دغه سی یو مرکزی جهادي مدرسه د اسلامي امارت د مشرتابه محترم مقام څخه منظور شوی ده، چې په هغه کې زر کسه تعداد لیلیا. د ټولو طالب العلمانو څخه مو دغه درخواست دی چې بس هر څوک په خپل ولایت کې هغه مدرسې ته مراجعه وکړي، او بیا دا یو افغانستان دی چې په هرې مدرسه کې زړه وغواړي خپل تعلیم ته امادګي ونیسي، د بهر وتلو به انشاءالله ضرورت نه وي. د همدې مدرسې یو تن ناظم حافظ مولوی عبدالحدی وایي خوشحاله وي چې دلته داخل کندهار ښار کې یو داسې لوی دیني زده کړو لپاره ځای فعال سو. ډېر خوشحاله یو، خوشحالي دونه دی چې موږ ګویا بالکل اظهار نوس کوي د خوشحالي. نو دونه خوشحالي پر مرمانسته، الحمدلله دلته طالبان راغلي دي. نو چې موږ کم مقدار داخلي یې شو د زور کسانو څخه بیا د 200 پورې، هغه تقریبا د مراجعین یې دونه ډیر سولو چې په یوه ورځ باندې ګویا ګرده پرا سولو. خو البته اوس هم مراجعین راځي د داخلي لپاره مشتوایي، نو موږ سره نور داسې ځای نه ول، خو بیا هم موږ دوی ته مشرابت املا درخواست کړی دي چې نور هم موږ ته ظرفیت ډیر کې چې دلته شاګردان بخې ډیر رجوع کوي. نو دا د یو غټ خوشحالي مقام دی چې د دیني تعلیم لپاره یو داسې غټ مرکز آباد شو. د همدې دیني مدرسې مسلینو د یاد ځای د جوړېدو څخه خوشی څرګنده کړه. محمد نومان او حافظ عبدالبصیر سحر وایي د افتخار ځای دی چې د علوم لپاره دغه ځای راته جوړ سو، تر څو د پردي هیواد پر ځای د خپل هیواد په داخل کې او تکړه او سازانو د درس سیمینار ته برابر سو. او د ټول طالبان څخه دا غوښتنه کوم چې خارج ته نه ځي د زده کړې لپاره، ځکه چې اوس د دنیا او مذهبي رواجونه او دا اختلافونه ډیر شوي دي. دلته خاص حنفي زده کړه او اسلامي زده کړې کیږي، او دلته خپل په کور کې او خپل په هیواد کې زده کړې وکړي. موږ هم الحمدلله د افغانستان د اسلامي امارت د مجاهدینو څخه ډیر خوشحاله یو چې موږ ته داسې یو زمينه برابره کړې ده چې په هغه کې موږ یو داسې علم کوو چې هغه کې د اختلاف د هر څه څخه وتلی دي. هغه یو حنفي مذهب، یو اسلامي علم دی موږ دلته حاصلوو. نو د دې امارت سمور دا غوښتنه کوو چې موږ ته په دې مدرسه کې ښه اساتیزه، ښه شیوخ راولي، او موږ ته په دې مدرسه کې ښه تربیه را برابره کړي. د یادې مدرسې د افتتاح په غونډه کې سلګونه تنه محصلینو، دیني عالمانو او ګڼ شمېر والدینو ګډون کړی و چې دیني علماو مهمې او رښتناکې ویناوې وکړې.